الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم مسلمانان ورونو د فکری جګړې د درسونو نه دا زمونږ شپاړسم درس دی. د درس نه مخکې زه ټول اسلامي امت ته د شام د مسلمانانو لخوا چې کوم ګړندي فتوحات او ګړندۍ بریاوې دي د هغې مبارکي وړاندې کومه. الله رب العزت دې وکړي چې ټولو مسلمانانو ته همدغه شانې کې بریاوي او دغه شانې کې فتوحات او د هغې ترڅنګ خوشحالیانې وښایي. ورونو تیر درس کې منګه د صلیبي جنگونو په اړه باندې خبره کړې وه او منګه د صلیبي جنگونو تاریخونه ذکر کړل چې صلیبي جنگونه په اوله مرحله کې څومره شوي وو، په کومو تاریخونو باندې شوي وو، د هغې اسباب څو، د هغې عوامل څو، دا تیر درس کې شوي وو. نننی درس کې به انشاءالله تعالی منګه د صلیبي جنگونو چې کومه دویمه مرحله ده او د صلیبي جنگونو چې کومه دریمه مرحله ده په دغه دوو مرحلو باندې به انشاءالله تعالی منګه خبره کوو. خو د دې نه مخکې د صلیبي جنگونو چې کومه اوله مرحله وه په هغې کې چې څومره صلیبي جنگونه شوي وو دا یوازې پوځي جنگونه وو، دا یوازې عسکري جنگونه وو. او په دویمه مرحله او دریمه مرحله کې چې کوم صلیبي جنگونه دي نو د دې صلیبي جنگونو ترڅنګ په غټه پیمانه کې د مسلمانانو په خلاف باندې فکری جنگ هم روان دی. ولې چې موږ په تیرو درسونو کې دا خبره کړې وه چې کله په اووم صلیبي جنگ کې د فرانس مشر نهم لویس هغه د مسلمانانو لخوا ونیولی شو، یو څه وخت قیدي شو، بندي شو، د هغې وروستو آزاد شو. د هغې نه وروستو چې کله هغه ستون شو خپل ملک ته نو هغه د ملک چې کوم مذهبي خلک وو، سیاسي خلک وو، قامي خلک وو، مشرانو دا یې راټول کړل او هغوی ته یې ویلې چې په پوځي جنګونو کې موږ مسلمانانو ته هېڅکله شکست نشو ورکولی. ولې؟ ځکه چې د مسلمانانو سره داسې یو قوت دی چې هغه قوت دا خلک هڅوي دې ته، دا خلک اماده کوي دې ته چې زموږ په خلاف باندې د جنگ په میدان کې ودرېږي. نو په دغه کې بیا دوی نه خپل سر ته ګوري نه مال ته ګوري، زموږ په خلاف باندې جنګېږي. نو دغه طاقت د مسلمانانو نه اخیستل غواړي او دغه طاقت چې کوم دی اسلام دی، دا د دوی اسلامي فکر دی. تر څو چې دا موږ د دې نه نه اخیسته تر هغې پورې موږ په مسلمانانو باندې بریا نشو موندلی، نشو بریا ترلاسه کولی. نو د هغې نه وروستو بیا دغه چونکې اووم صلیبي جنګ و، ټوټل 9 صلیبي جنګونه شوي په اوله مرحله کې، نو د هغې نه وروستو بیا د مسلمانانو په خلاف باندې فکري جنګ شروع شو. نو چې کومه دریمه مرحله ده، دویمه مرحله ده د صلیبي جنګونو او دریمه مرحله ده د صلیبي جنګونو، نو په دغه مرحلو کې د صلیبي جنګونو سره سره چې کوم دی چې کوم پوځي جنګونو د مسلمانانو په خلاف باندې په غټې پیمانې سره فکري جنګ هم تر سره شوی دی. نو انشاءالله چې کلم د صلیبي جنګونو درسونه ختم شي نو متصل به ورپسې موږ بیا په استعمار باندې خبره کوو، په فکري جنگ په نتیجه کې چې دی د مسلمانانو ملکونو ته څومره باطل نظریات راوړلی شو، څومره باطل افکار راوړلی شو، انشاءالله تعالی بیا په هغې باندې خبره کوو. نو اوس راځو د صلیبي جنګونو چې کومه دویمه مرحله ده او کومه دریمه مرحله ده په هغې باندې انشاءالله تعالی خبره کوو. ډاکټر عبدالقادر خان صاحب هغه لیکلی دي د صلیبي جنګونو د دویمې مرحلې په اړه او د دریمې مرحلې په اړه باندې چې دا جنګونه کله شروع شوي، په کومو تاریخونو باندې شروع شوي او په دې کې چې کوم دی صلیبیانو د مسلمانانو په خلاف باندې څه کړي. نو چې کومه دویمه مرحله ده د صلیبي جنګونو نو ډاکټر عبدالقادر خان صاحب لیکلي دي چې د دې مرحلې آغاز د عیسائی صلیبي حکمرانانو لخوا د 14مې صدۍ په اخر او د 14مې صدۍ په اول کې د دې صلیبي جنګونو آغاز شوی په دغه تاریخونو کې. څه شوی په دغه کې کله چې دغه جنگونو آغاز وشو د مسلمانانو په خلاف باندې، نو دغه صلیبي حکمرانانو د مسلمانانو په خلاف باندې جنگي مهمونه فیل کړل او په هغې کې د مسلمانانو قتل عام وکړو. په لکونو مسلمانان چې کوم دی په هغې کې شهیدان شولو او د مسلمانانو چې څومره مشرقي ملکونه دي اکثریت هغه د صلیبیانو د قبضې د لاندې رال، لکه مراکش، تیونس، دغه رنګې لیبیا، الجیریا، مصر، سودان، نایجیریا، یوګنډا، شام، فلسطین، فلپاین، انډونیشیا، ملیشیا، دا څومره چې ملکونه وو دا د صلیبیانو لخوا قبضه شولو، د مسلمانانو په خلاف باندې په دې کې جنګونه وشولو، مسلمانان پکې شهیدان شولو. بیا چې کوم منځنۍ ایشیا او په هغې باندې وروس حمله وکړل، هلته چې څومره مسلمانانو سلطنتونه وو هغوی تر خپلې قبضې لاندې راوستل. نو په دغه وخت کې دغه صلیبي جنگونو کې دا د صلیبي جنگونو دویمه مرحله وه، په دې کې هم د مسلمانانو ډېر قتل عام شوی و، د مسلمانانو ډېر ملکونه د صلیبیانو د قبضې د لاندې راغلي وو.
د دې نه وروسته به ډاکټر عبدالقدیر خان صاحب لیکي چې دریمه مرحله چې کومه د صلیبي جنګونو دا کله پیل شول، نو هغه وایي چې دا لږ وخت مخکې یو څو عشرې مخکې د نومولود عیسائی انتها پسند لخوا د دې صلیبي جنګونو د دریمې مرحلې آغاز شوی او هغه وایي دا آغاز چا کړی؟ جارج بوش، ټونی بلیر او سرکوزي او دغه رنګي چې نور کوم صلیبي حکمرانان او مشرانو د دوی لخوا یو نوې صلیبي جنگ د مسلمانانو په خلاف باندې جوړ شو، د دې لپاره چې د مسلمانانو اتفاق او اتحاد ختم کی، مسلمانان تس نس کی او د مسلمانانو چې کوم ذخایر دي دا د خپل کنټرول د لاندې راولي او د خپل قبضې د لاندې راولي. نو دغه جنگ چې کوم دی د مسلمانانو په خلاف باندې د صلیبیانو لخوا فیل شو او جارج بوش او ټونی بلیر په یو تقریر کې دا خبره کړې و، ډاکټر عبدالقدیر خان صاحب لیکلي دي، هغوی په یو تقریر کې دا خبره کړې و او په فخریه انداز کې کړې وه چې موږ نو مولود عیسایان یو، موږ د مسلمانانو وجل، د مسلمانانو ختمول او د عیسایانو مدد کول دا آسماني فریضه ګڼو. دا هغې په فخریه انداز کې دا خبره کړې و. الله دې وکړي چې نن زمونږ د مسلمانانو د حکمرانانو سره دا فکر پیدا شي چې د یهودو ختمول، د یهودو خلاف جنگ کول، د اسلام په خلاف چې کوم خلق را پاسیږي د هغوی پر ضد باندې جنگ کول، دا موږ خپله آسماني فریضه ګڼو. الله دې وکړي چې مسلمانانو کې هم دغه شانې کې خلق پیدا شي. والحمدلله څومره چې موږ نن سبا حالات ګورو دا کوم څه روان دي، مسلمانان ته څومره فتوحات ترلاسه کړل، څومره بریاوې ترلاسه کړلې، نو انشاءالله لرې نه ده، نږدې ده چې داسې وخت به راشي او الله به داسې اسلامي حکمرانان پیدا کړي چې هغوی به د یهودیت د ختمولو دپاره او د عیسایت د ختمولو دپاره میدان ته راوځي او علی الاعلان به دا خبره کوي چې دا موږ خپله آسماني فریضه ګڼو انشاءالله تعالی. الله به پیدا کوي داسې خلک. نو هغوی په دغه کې افغانستان باندې حمله وکړله، په عراق باندې حمله وکړله، مسلمانان یې ووجل، د مسلمانانو دینی مراکز یې وران کړلو. دغه رنګې په عراق کې چې کوم د تیلو ذخایرو هغې د خپلې قبضې د لاندې راوستلو. بیا چې کوم دی متحده امارات او سعودي عرب او قطر او بحرین وغیره دا چې کوم ملکونو د دې چې کوم د تیلو ذخایرو هغه خو هسې هم د هغوی د قبضې د لاندې. بیا لیبیا یو څه آزادو، نو هغې ته یو بانه جوړه کړله، یو چال یې جوړ کړو او په بین الاقوامي توګه باندې هغې یو اجازتنامه راواخیستله، یعنې د لیبیا د مسلمانانو د وجلو د قتل یو جواز یې جوړ کړو، یو چال یې جوړ کړو. نو په لیبیا باندې حمله وکړله، هغې هم د خپلې قبضې د لاندې راوستله او د هغې نه وروستو صلیبیانو دا اعلان وکړو چې څوک زموږ غلامي نه کوي، دغه شانې کې حال دی. نو دغه د صلیبي جنګونو چې دا کومه دریمه مرحله ده او په دې دریمه مرحله کې چې کوم صلیبي جنګونه هغه روان دي، نو تر دې دمه پورې لا دوام لري او د دې ترڅنګ چې کوم فکري جنګ د مسلمانانو په خلاف باندې روان دی، نو که زه دا ووایم چې 60% عسکري او پوځي جنګ دی، خو ورسره 80% چې کوم دی د مسلمانانو په خلاف باندې نن فکري جنګ شروع دی. انشاءالله تعالی د استعمار د لاندې به بیا موږ ټول تفصیل کوو انشاءالله تعالی. بیا ډاکټر عبدالقدیر خان صاحب لیکلي دي چې دا هر څه موږ سره ولې وشولو، لکه او دا دومره فتوحاتو چې صلیبیانو ترلاسه کړل، اخیر د دې وجه څه ده؟ نو بیا ډاکټر عبدالقدیر خان صاحب لیکلي چې دا هر څه کېږي زموږ سره، دا زموږ د خپلو د لاسه زموږ سره کېږي. او بیا هغه یو څو نمونې هم ذکر کړي دي، یو مثال هم ذکر کړی دی چې وګوره عربو د ترکیانو د خلافت د ختمولو دپاره د صلیبیانو سره ملګري شولو او خلافت د عثماني د ترکیانو چې کوم عثماني خلافت هغه ختم کو، خو نن هم عرب د صلیبیانو غلامان دي، نن هم عرب د یورپ غلام دی. نو دغه شانې کې هغې دا وکړلو چې هغې دلته د مسلمانانو په څپونو کې څه خلک پیدا کړل، غداران یې جوړ کړل، هغوی ته یې څه دنیوي مفاد ورمخې ته کړل او هغې ته یې ویلې چې بس تاسو دلته په دې کرسو باندې کېنئ، په دغه خلکو باندې حکمرانی کوئ، زمونږ تایید بس تاسو سره وي، خو دا به تر هغې پورې وي تر څو چې تاسو زمونږ غلامي کوئ. که تاسو زمونږ غلامي پرېښودله نو بیا به زمونږ مرسته، زمونږ ملګرتیا دا ستاسو سره نه وي. نن هم دا څومره چې زمونږ د مسلمانانو ملکونه دي، په دې کې که یو سړی د امریکې خلاف خبره وکړي،
دا هغه سړی حکومت نشي چلیدلی. یو سړی د امریکای د یورپ د مغرب خلاف خبره وکي او وایي چې ستا غلامي نه منم، هغه سړی نشي چلیدلی. نن تاسو ګورئ زموږ ملکونو کې چې څومره سیاسیان دي نو هغه د یو بل راپرځولو لپاره د چا نه مدد غواړي؟ د یورپ نه مدد غواړي. یو چې وغواړي چې دا بل راوپرځي نو هغه د یورپ نه مدد غواړي، د هغه ځای نه دا راپرځېږي. که هغه وغواړي چې دی راوپرځي نو هغه هم د یورپ نه مدد غواړي، د هغه ځای نه چې کوم دی دغه خپل چې کوم د ملک دننه کوم سیاسیان دي هغې راپرځوي او غواړي په دغې سره چې په دې خلکو باندې حکومت وکړي. نو نن چې په مسلمانانو په ملکونو کې څومره حکومتونه قایم دي دا ټول د یورپ د غلامۍ د لاندې دي. که کله هم دوی وویلې چې موږ د یورپ غلامي نه کوو نو بیا نشي کولی چې دوی په مسلمانانو باندې حکومت وکي. نو دغه د صلیبي جنگونو چې کومه دریمه مرحله وه هغه لا تر دې دمه پورې دوام لري او د دې وروسته به ان شاء الله تعالی بیا موږ دا خبره ذکر کوو چې نن سبا کوم صلیبي جنگونه دي او په اوله مرحله کې چې کوم صلیبي جنگونه د دې دواړو چې کوم اسباب دي په دغه اسبابو کې څه مشابهت شته او که نشته. نو پر روان درس کې به ان شاء الله تعالی موږ په دغه مشابهتونو باندې خبره کوو. اوس چونکې درس اوږدېږي ننني درس کې به موږ دا خبره کړې وې، خو چونکې هغه ځان له یو مستقل درس غواړي هغې باندې به ځان له مستقل درس کوو ان شاء الله تعالی. واخر دعوانا الحمدلله.